ګرانو مینوالو یو ځل بیا ستاسو سره په پروګرام کې مخاطب یم. نن را سره هغه لوی شخصیت چېرته چې الله پاک والا ډېر لوی نوم ورکړی دی په شاعرۍ کې ډېر لوړ مقام ترلاسه کړی دی. هم نن هغوی خواله راغلي وو موږ وي چې دوستو سره میلو کړو دوی سره به د شاعرۍ په حقله د دوی د ژوند په حقله باندې خبرې اترې کوو. یقینا چې د ده په لیدو سره موږ ډېر زیات خوشحاله شو. امید لرو چې تاسو به هم د ده خبرې چې دي د به تاسو ډېر زیات خوښ کړئ. راځو دوی طرف ته. اعظم بنیری صاحب را سره موجود دی چې دوی سره به پوښتنې کوو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیات مننه تر داره ته وایي چې شاعرۍ کې مو دومره لوی مقام ترلاسه کړو څه وجه کېدای شي یار خپل محنت وو یار سره چا مرسته وه بلې کې ډېره زیاته مننه کوم تاسو د لوی مقام خبره وکړه نو موږ زما په خیال چې حد ته نه یو رسېدلي لا کوم چې تاسو لوی لوی خلق دی ښه ښه لیکوال دي په د پښتونخوا په خاوره باندې موږ خو دغه خبره اوس له خلکو سې که وړمبۍ په وړۍ ته پکو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د نظر او شاعري خو بس زما په خیال زه یم چې یاره نن سبا ټول پښتانه شاعران وي څومره د سختو نه تیریږي را تیریږي نو دغه حالات دي چې موږ په دې مجبوره کړي یو هغه خپل آواز رسو ملګرو ته. نن سبا په سوشل میډیا باندې تاسو کوم ویډیوګانې ته راځي ماشاءالله خلک ډېر زیات خوښوي ډېر مخکې لاړې په سوشل میډیا باندې داسې به راته ووایه چې خلک د شاعرۍ سره دا یو خبره هم تړي چې یاره شاعر د یو لوی درد نه تیر شي یا داسې سو حادثه راشي دته او د هغې نه په شاعر شي ایا د دې خبرې سره تاسو اتفاق لرئ؟ د دې سره زه سل په سل باندې اتفاق ځکه لرم چې حالات سړی دې ته مجبوره کړي او دې ته په موږ باندې څومره لکه وګوره په دې خاوره باندې چې څومره سخت حالات تیر شو څومره دغه تیر شو هغه دردیدونکي هغه حالات چې پیدا کیږي هغه سړی د زړه نه د سړي نه وځي دی او سړي که وځي او دغه شعر ته جوړیږي نو زه سل فیصده دې سره یقیني سره اتفاق کوم. اعظم صاحب تاسو شعرونه چې دي هغه ماشاءالله ډېر ښکلي دي ډېر ښکلي ښکلي الفاظ تاسو استعمال کړي دي کتونکي چې دي هغه به تاسو نه څه اورېدل غواړي نو زموږ سره به دې څه تاسو شعر کوي کتونکو سره شعر کوي تاسو ته دغه څو شعرونه ډالۍ کوم او ستاسو سوات نیوز مینهوالو ته پروګرام چې کوم دی د دې مینهوالو ته تاسو ته عزیز ملګري چې کوم دي چې تا کومې د زړه په دروازه تصویر جوړ کړی دی تا کومې د زړه په دروازې تصویر جوړ کړی دی نو ما دې هم د زړه په آینه تصویر جوړ کړی دی تا کومې د زړه په دروازې تصویر جوړ کړی دی ما دې هم د زړه په آینه تصویر جوړ کړی دی ستا د غم اس کمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې ستا د غم اس کمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې نن رااله ساقي په میکه دې تصویر جوړ کړی دی او مخ خودی مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور مخ خودی مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور خال دی په د پاسه د کاوی تصویر جوړ کړی دی مخ خودی مکه د ستا سینګار ته حاجت نشته نور خال دی په د پاسه د کاوی تصویر جوړ کړی دی ما راشه کنه دلته خو وخت تیر کای نو قائل بشی راشه کنه دلته خو وخت تیر کنه قائل بشه خلق بوختنو له بی پیدې تصویر جوړ کړی دی او ما وی زدی هیر کړه منزړه ته الهاس ونی وو ما وی زدی هیر کړه منزړه ته الهاس ونی وو وینا زم تعالی می په دې تصویر جوړ کړی دی ډیرم جی دا اعظم بنیری صاحب ته تاسو دوینه غزل هم اوریدو یقینا لرم چې پروګرام مستا ډیر خوښ شي تر بل پروګرام پورې خپل قربا سمی الله سمیر اجازه ورکړي الله فرمان.